د رغنیزه پروژې پرانیسته دلته په ومناهیه کې د جلال آباد ښاروالۍ له لورې د ملګرو ملتونو د یوناف څانګې په مالي ملاتړ د سبزآباد او اخونزادګانو ترمنځ سړک او ویالې په اساسي ډول د جوړېدو پروژه پرانیستل شوه. د ننګرهار ښاروالۍ مسؤلین وایي په دغه پروژه کابو 10 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې چارې به یې د 3 میاشتو په موده کې بشپړې شي. دوی همداراز زیاته کړه په دغه پروژه کې د همدې سیمو سلګونه بېروزګارو ځوانانو ته د کار زمینه هم برابره کړې ده. خونزاده او سبزآباد د قریو د سرک او همدارنګه د ویالو کانکریټریزي ده ټوټل لګښت چې دی من راغلی دی 9,810,903 افغانۍ دی او دغه ټول لګښت چې دی د جلال آباد ښاروالۍ تر چتر لاندې د یونپ سهمکار موسسه ادا کوي. دلته په کار بوخت شوي ځوانان وایي خوښ دي چې د کار زمینه ورته برابره شوې. دوی ځوانانو ته د دغه ډول کاري زمینو برابرول هغه څه بولي چې له مخې ځوانان بهرنیو ملکونو ته د تګ نشو او نورو ورانکارو کړنو څخه راګرځول کیږي. هغه کسان یې انتخاب کړي چې کوم مستحق یې او کوم غریبانان یې هغه خلک دې کار ته انتخاب کړي دي او هیله ته نه لرم چې ډېرو ځوانانو ته نورو ته هم د کار زمینه برابره کړي. بالخصوص هغه ځوانان ته چې څوک نشهیي توکي استعمالوي څوک لاګانې کوي. ما خوش هستیم ادمی چیز فامی ادمی که شرکت خوش هستیم که همی سړک سازی جور شو فامی انا مردم کوشش داشت که خارج برم فامی انا خو مګر مالا این زمینه کار نمیشه جور شد فامی انا کل مردم ته نمیشه مصروف شد. د پروژې پلي کوونکي شرکت مسؤلین وایي ژمن دي چې ورکړ شوې پروژه په ښه کیفیت په خپل وخت بشپړه کړي. ما متحد هستیم چې که برای ما د دروینګ مد نظر گرفته شده نظر به کیفیت و ما آماده تطبیق هستیم چون پروژه خود ماست، پروژه مردمی است و ای جزی از خاک کشور ماست و ما در این متحد هستیم و با آبادی کشور هر هموطن ما باید سهیم شوند. د ښاروالۍ مسؤلینو په مرستندوی ادارو غږ وکړ چې خلکو ته د اسانتیا او د رامنځته کېدو په موخه دي د جلال آباد ښاروالۍ تر چتر لاندې پراختیایي پروژې پلي کړي. دوی همدارز لولس هم وغوښتل چې د ښاروالۍ سره دې د همکارۍ په پار خپلې مالیې پر وخت تحویل کړي او د پیل شوو پروژو په څارنه کې دې هم برخه واخلي.